څنګه چې عوامو ته پته ده چې نن 11 جولای د ځینې انتخابات شروع دي، خو څنګه څنګه سوال مطابق تاسو ویل چې څومره مطمئن یاست نو واقعي په دا دریم ځل چې دا وټونه مطلب اول دا دریم ځل شو خلک لم تکاوټ محسوس کو چې موږ دوی تر ګرمۍ دا اغه وټ استعمال نشي څومره چې زمونږ امیدونه، او بل طرف ته لکه هر یو ایجنټ لګی دی هر یو کاندیډیټ لګی دی خپل کمپین چلوي نو د دې پولیس سټیشن هغه اطمینان زمونږ نه کیږي څنګه چې زمونږ هوپو خو زه عوام موسم لکه راځي ټیم په ټیم باندې ځکه چې دا وسو یو پروهیبیټډ ایریا د خلک د بلاستینګ د غونه لکه ځان ساتي خلک ویریدلو، خو زه ان شاء الله کم از کم 40-50% موږ مطمئن یو چې روټ پکا شي. یاره انتظامات کم منیجمنت چې شو الحمدلله کم د حکومت طرفه هغه خزه پر دست کم چې پریزایډینګ افیسر دی سکیورټی انتظامات دي یا روستم منیجمنت هغه بالکل 100% شور که صحیح شي ویلي، خو څنګه زمنګ د پبلک او د عوامو د طرفه لکه د دې چې کم بیرز راځي هر ډول راځي نو هغه کده شي اوس ټیم مطلب یو بجې کېدون کې دا یا دلسنی می بجې کېدون کې دی کده شي دین روستو روزي خو د انتظامات نه مطمئن صحیح طریقه سکیورټی صحیح طریقه کم سټاف صحیح طریقه خو دا شوټر ډېر کم وروته نو زنانه او چې کم کنزرویټیو پارټي والا دی یا دغه کاندیډیټ سی په خپل پرسنل د غیر استیل یا غیر وروته یا مطلب مخپل لغی سیا په نپټیزم او پیورټیزم او ریډیکلایزیشن باندې وروته لغره وته خو دین علاوه لکه د زنانه او رښوډه رقم لکه چې من کم پولیس سټیشن وکټل پاکه میل ډېر کم دی نو فیمل خو به هډول په نظر راځینه